नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। ढेरो मुहतरमो कदरमंदो आलिमानो साहिबानो तालिब इल्मानो रुणो जमीयत उलमा इस्लाम ढेरो इखलासमनो मलगरो जमात का सफ़र असल के चतराल का तो सफ़र का वजामात पारा ढेर गनीमत खबर है कि खुद लारा मुलगरो सरा जो मुलाकात कवलो और दिलीदो का तो मौका मुमम खुदा का सिलसिला के नंदलता जामिया रहमानिया के मौलाना गुल नसीब खान साहब हुजूर के और चक्करे और दिल मुलगरो सरा मुलाकात पर गरज हाजिर शोएम दास नमाज पारा नवी नदी जमीयत उलमा इस्लाम का प्लेटफार्म जिक्र नमंग जिकार कौल आगाज कड़ा था हर वक्त ना दीर तत्ल और अतल दाजमुंग ज़वन ढेर अहम बरकत सलवे कार मख के गलतजर आगलैम दिल पर तमाम इलाकों के गलतजलैम और तो इसी में खल को चुकूम मीना मुंतरा करेगा अल्हम्दुलिल्लाह नन हम फहर मीने की इजाफा सुविधा कमाए नजर आ रहा इखलास और मीने जरूर मीना कदर कौम अल्लाह ताला दे इखलास माने मबनी और दिन दे पारा जमम और सासो दामिना नूर हम ज्यादा की शायद है फन संगे जो दुनिया के दा सोचंद है दा फन तो आखिरत के हम हासिल इमाम मुहतरम उरुनो मुंग बांधे अल्लाह एहसान दा शुरू हो अकाबिरो हो असलाफो और हम तारीख सर वाबस्त कड़ी चनन हम सिर्फ बर सगीर के ना तो तमाम कुर्र आजमान बेहूद खिदमात नूर खोर वोरदा और ताशिदानन कुम सफर को दाम रणा अल्हम्दुलिल्लाह नन से जमीयत उलमा इस्लाम तो अल्लाह तुम उरूज वर कड़ा और पाकिस्तान के कम अवामी मकबूलियत वर कड़ा हक दादा चुमुंग हगे शुक्र अदा और हर योदा से अमल ना जान पटड़ा हो साधु जहां ना शुक्र बुजुमरा के राज आलमी कुव्वतुना अमेरिका और गर्ब देहो एजेंसियां ने तरदेज पर पाकिस्तान के जमून फल एजेंसियां ने और इदारे जमीयत उलमा इस्लाम तो पक्का नजर न
او د دوی سازشونه نن هم روان دي. هغې مقابله یو علاج ده چې موږ نظر د الله په ذات وي او په خپلو صفونو کې مو اعتماد. ډېرې خبرې د دنیا کې چې هغه د اخلاص په لارې کې رکاوټ ده. ډېر داسې عوامل دي چې هغه د جماعتي وحدت په لارې کې رکاوټ ګرځي. دا به موږ د خپل کردار په بنیاد باندې ناکام. زموږ کردار ده چې که هغه په سمې لارې وي نو بیا موږ صف مرصوص یو او دغسې سازشونه خپلو صفونو ته نښلو. او زموږ کردار ده که موږ د خپل عمل د لاسه هغو ته لاره ورکوو، هغه مشکلات په تاریخ کې بار بار موږ کتلي دي، موږ بیا هغې ته دعوت ورکوو. په قرآن کریم عمل ده، که عمل دې کوو که ترقي ده. او دغه قرآن ده چې شا دې ور واړوله د قرآن د لاسه اسفل السافلین ته لاړه. نو په دې حوالې سره انشاءالله العزیز دا قوت په نور هم زیاتو. نظریاتي قوت ده. نن په دنیا کې نظریه سیاست ختم ده. د مغرب سرمایه‌دارانه سیاست دا د مفاداتو سیاست ده. نن د پاکستان تمام سیاسي پارټۍ حتی چې د پاکستان ریاستي نظام هغې تمام ډانچه په مفاداتو ولاړه ده. د هغه ماحول کې د جمعیت علماء اسلام وجود دا د نظریه شناخت پاکستان په سیاست کې نن هغه مقام چې کله مسلط نظام تا ځان دپاره خطره وبولي دې معنا دا ده چې ته قوت یې، او چې قوت نه یې دا د خطره نه بولي، دی په تا کار هم نه لري. لہذا نن په داسې حالاتو کې به انشاءالله العزیز خپله جذبه مضبوطه ساتئ او دا سفر به انشاءالله ډېر په اعتماد سره روان وي او چې په الله متوکل وي انشاءالله دا ټول قوتونه به خړمخې سبا موږ ته ولاړ شي. هېڅ قسم به د دوی په مستقبل نه وي، مستقبل به انشاءالله زموږ دعا به کوو چې الله رب العزت جمعیت علماء اسلام دغه سه سربالا وساتي، ټولو سیالانو سربالا وساتي او خپل د صحیح لارې سیاست توفیق الله ورکي. والذین جاهدوا فینا لنهدینهم سبلنا. دا آیت تلاوت کړ، موږ د اول خپلو نیتونو ته وګورو چې یوازې زموږ عمل د الله دپاره وي، دا به مخ لارې ازادي وآخر دعوانا بسم الله الرحمن الرحيم.
नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। ढेरो मुहतरमो कदरमंदो आलिमानो साहिबानो तालिब इल्मानो रुणो जमीयत उलमा इस्लाम ढेरो इखलासमनो मलगरो जमा दगा सफर असल के चतराल का दो सफर का मदामाद पारा शेर गनीमत खबर है कि मुझे लारा मुलगरो सरा दे मुलाकात कवलो और दो कतो मौका मुमम खुदा का सिलसिला के नंदलता जामिया रहमानिया के मौलाना गुल नसीब खान साहब हुजूर के और चतरे और दिल मुलगरो सरा मुलाकात को गरज हाजिर शोएम दान से नमाज पारा नवी नदी जमीयत उलमा इस्लाम का प्लेटफार्म जिक्र नमून जिकार कौल आगाज कड़ा था हर वक्त ना दीर ततल और अतल दाजमून दजवन जो ढेर अहम बरकत सलवे काल मख के गलतजर आगलैम दिल पर तमाम इलाकों के गर्दलैम और दर में खल को चुकूम मीना मुंकरा करेगा अल्हम्दुलिल्लाह नन हम फहर मीने की इजाफा शुविधा कमाए नजर आ दर इखलास और दर मीने जरूर मीना कदर कोम अल्लाह ताला दे इखलास माने मबनी और दिन दे पारा जमन और सासो दामीना नूर हम ज्यादा की शायद है फन संगे जो दुनिया के दा सोचंद है दा फन तो आखिरत के हम हासिल इमाम मुहतरम उरुनो आप मुंग बांधे जो अल्लाह एहसान दा शुरूंगे हो अकाबिरो हो असलाफो और हम तारीख सर वाबस्त कड़ी चनन हम सिर्फ बर सगीर के ना तो तमाम कुर्रे आजमान बेहूद खिदमात नूर खोर वोरदा और तासिदानन कुम सफर को दाम रणा अल्हम्दुलिल्लाह नन से जमीयत उलमा इस्लाम तो अल्लाह तुम उरूज वर कड़ाए और पाकिस्तान के कम अवामी मकबूलियत वर कड़ाए हक दादा चुमुंग दे हगे शुक्र अदा और हर योदा से अमल ना जान पड़ा वो साधु जहां ना शुक्र बुजुमरा के राज आलमी कुव्वतुना अमेरिका और गर्ब जहां एजेंसियां ने तरदेश व पाकिस्तान के जमून खुले एजेंसियां और इदारे जमीयत उलमा इस्लाम तो पक्का नजर न
او د دوی سازشونه نن هم روان دي. هغې مقابله یو علاج ده چې موږ نظر د الله په ذات وي او په خپلو صفونو کې مو اعتماد. ډېرې خبرې دي دنیا کې چې هغه د اخلاص په لاره کې رکاوټ ده. ډېر داسې عوامل دي چې هغه د جماعتي وحدت په لاره کې رکاوټ ګرځي. دا به موږ د خپل کردار په بنیاد باندې ناکام زمون کردار ده چې که هغه په سمې لارې وي نو بیا موږ صف مرصوص یو او دغسې سازشونه خپلو صفونو ته نږدې او زمون کردار ده که موږ د خپل عمل د لاسه هغو ته لاره ورکوو هغه مشکلات په تاریخ کې بار بار موږ کتلي دي موږ بیا هغې ته دعوت ورکوو. په قرآن کریم عمل ده که عمل دې کوو که ترقي ده او دغه قرآن ده چې شا دې ورواړوله د قرآن د لاسه اسفل السافلین ته نو په دې حوالې سره انشاءالله العزیز دا قوت په نور هم زیاتو. نظریاتي قوت ده. نن په دنیا کې نظریه سیاست ختم ده. د مغرب سرمایه‌دارانه سیاست دا د مفاداتو سیاست ده. نن د پاکستان تمام سیاسی پارټۍ حتی چې د پاکستان ریاستي نظام هغه تمام ډانچه په مفاداتو ولاړه ده. هغه ماحول کې د جمعیت علماء اسلام وجود دا د نظریه شناخت پاکستان په سیاست کې نن هغه مقام چې کله مسلط نظام تا ځان دپاره خطره وبولي دې معنا دا ده چې ته قوت یې او چې قوت نه یې دا د خطره نه بولي دی په تا کار هم نه لري. لہذا نن په داسې حالاتو کې به انشاءالله العزیز خپله جذبه مضبوطه ساتئ او دا سفر به انشاءالله ډېر په اعتماد سره روان وي او چې په الله متوکل وي انشاءالله دا ټول قوتونه به خړمخې سبا موږ ته ولاړ شي. هېڅ قسم به د دوی په مستقبل نه وي. مستقبل به انشاءالله زموږ دعا به کوو چې الله رب العزت جمعیت علماء اسلام دغسې سربالا وساتي ټولو سیالانو سربالا وساتي او خپل د صحیح لارې سیاست توفیق الله ورکړي. والذین جاهدوا فینا لنهدینهم سبلنا. دا آیت تلاوت کړ موږ د اول خپلو نیتونو ته وګورو چې یوازې زموږ عمل د الله دپاره وي دا به مخ لارې ازادي. واخر دعوانا الحمدلله.